خپله بېوسي به راته یادوي خپله بېوسي به راته یادوي ستا بېوفایي به راته یادوي سر که مې د مرګ په کمر ولګي سر که مې د مرګ په کمر ولګي ستړې زندګي به راته یادوي کمه چې مې ستا په نامه کړې ده کمه چې مې ستا په نامه کړې ده هغه شاعري به راته یادوي خپله فقیري به رانه هېره شي خپله فقیري به رانه هېره شي ستا عزیز خانی به راته یادوي ګرانو ملګرو صاحب مانیروال یمه پروګرام ادبي ملګرو کې یو ځلې بیا تاسو ته مخاطب شم په دغه دعا سره چې چرته هم یې نو الله هم خوشحاله او آباد لره ملګرو په پروګرام ادبي ملګرو کې را سره د یو صوابی ډیر تاریخي کلي پنجپیر کلي اسامه تاثیر هم مېلمه دی زلمی شاعر دی او د هغې سره سره سویل د شاه منصور کلي اوسیدونکی دی چې پنجپیر ته اسامه سره راتلو نو په لاره کې را سره میلاو شو د ژوند ډېرې رودې شپې په سعودي کې تېرې کړي دي د فیسبوک په لیکه باندې به یې زمونږ دیدن کو د خپل موبایل په سکرین باندې او نن خدای کول نو مخامخ شو را سره هغه هم را سره ناست د هغه د طرف نه ټول مسافر ملګري وطنوال ملګري دواګانې سلامونه قبول کوي یو ملګرو وخت هم ډېر نه اخلمه نیغ په نیغه باندې اسامه تاثیر صاحب خواله ورځو اول ورسره یو څو خبرې کوو بیا به تېنه شعرونه ور راځي چې هغه سره اول یو څو خبرې وکړو اسامه په پروګرام کې درته په خیرالي وایو ستړي مشي درته وایو ډېره زیاته مننه خوشحاله اوسئ چې په دومره لنډ تنګ وخت کې تاسو زموږ دپاره او د پښتو ژبې د خدمت دپاره وخت وباسئ او موږ له پکې بلنه را الله کوي ډېره زیاته مننه ډېره زیاته مننه دا ستاسو حق دی څنګه چې زه هر پروګرام کې یا هر ملګري ته وامه چې د غټو شاعرانو دپاره کم چې نومونه دي کم چې موږ ته ډېر زیات محترم دي د هغوی دپاره ګاډي هم شته د هغوی دپاره ډېرې غټې غټې چینلې هم شته خو دا یو خبره زه کوم او دا د په دعوې سره کوم چې هغه به دومره نه څوک خوښوي نه به یې ګوري څنګه چې زمونږ ملګرو کم په دې سوشل میډیا باندې دا وړه غونته کې هڅه کوشش شروع کړی دی او په غر کې هم کتی شي او که بجلي نه وي هم کتی شي او د خوړ په غاړه هم کتی شي اسامه خپلو مینوالو لري څه پروګرام ته راوړي دي څه به ورته ډالۍ کوي نوی غزل دی ارشاد چې د مینې په خبرو لیوني لیوني کیږي د مینې په خبرو لیوني لیوني کیږي د سترګو په ښایست باندې زړګي لیوني کیږي او ما سم به لیونی کړي ستا د زلفو غونچکونه ما سم به لیونی کړي ستا د زلفو غونچکونه لالي ستا خو زلفو ته سپرلي لیوني کیږي ډېره مننه او شعر دی چې د ښار د مینانو به زه تا ته څه صفت کړم د ښار د مینانو به زه تا ته څه صفت کړم په ښار کې مینان ستی ستی لیوني کیږي مننه او شعر دی چې د ژوند په دې خوږو باندې به څنګه څوک پوهیږي د ژوند په دې خوږو باندې به څنګه څوک پوهیږي په داسې سخت حالاتو کې سړي لیوني کیږي ډېره مننه او مکتره چې ای ګرانه مصوره ستا تصویر کې ډېر تاثیر دی ای ګرانه مصوره ستا تصویر کې ډېر تاثیر دی په ده مې ټول یادونه د ماضي لیوني کیږي ډېر خو ګرانو مینوالو تاثیر صاحب نه تاسو غزل واورېدو زلمی شاعر دی ډېر ښکلي ټکي ډېر ښکلي لفظونه ډېر ښکلی انداز لري داسې په یو غزل باندې نه پرېږدو او ډېرو ملګرو به راته وي که تاثیر صاحب خواته لاړې نو د هغه نه به راله د ډېر ښه هنرمند دی د مرغوس کلي شیراز حسرت صاحب ولې یو غزل ویلی دی اسامه زه هم چې خپلو مینوالو ته هغه هم ډالۍ کړي ډېر ملګري غوښتنه کوي مسافر ملګري نو ورته ډالۍ کړه چې خوندونه ترې واخلي ډېره مننه غزل چې ستا په دې سترګو کې حسرو نو شاعر کړمه ستا په دې سترګو کې حسرو نو شاعر کړمه زور پر اختیا د زورورو نو شاعر کړمه او زما فکرونه یې هم ځان سره د خوبه ویښ کړه زما فکرونه یې هم ځان سره د خوبه ویښ کړه دا ستا د مینې تصورو نو شاعر کړمه او شعر دی چې دا چې یو بل نه تاو را تاو نه څه چل خو به هو دا چې یو بل نه تاو را تاو نه څه چل خو به هو ستا د بڼو خپلو کې شرو نو شاعر کړمه مننه او شعر دی چې هسې خو ډېر دی هم پیرس او هم یونان ښکلي دي هسې خو ډېر دی هم پیرس او هم یونان ښکلي دي خو بس ښایست د پېښورو نو شاعر کړمه ډېره مننه او شعر دی چې
ګله ستا د محبت د ناکړدو د لاسه ګله ستا د محبت د ناکړدو د لاسه سمې پخوا نه زړه پر هرو نه شاعر کړمه او مکتره چې زه شاعر نه وم خو مننه د جانان کومه زه شاعر نه وم خو مننه د جانان کومه تاثیره داسې مرورو نو شاعر کړمه. ډېر خو ملګرو د تاثیر صاحب نه تاسو بل غزل مو واورېده خو زه خو شاعر نه وم خو تا راته شاعر وویل زه خو شاعر نه وم خو تا راته شاعر وویل اوس چې څه لیکم نو په تا او ستا په ښایست پې لیکم. او تاثیر صاحب هغه د چا یو شعر درته ډالۍ کومه چې ګله مې د ګل په لاس د ګل تخپه لیږلې ده ګله مې د ګل په لاس د ګل تخپه لیږلې ده ګل چې به ګل واخلي که د ګل نه به انکار وکړي خپلو مینوالو ته که ګل نشي لیږلی نو د غزل په شکل کې ورته د ګلونو یو تخپه ډالۍ که چې خوندونه ترېنه واخلي. ضرور مننه. غزل چې دا زړه مې مین شوی د پتار د تورو زلفو دا زړه مې مین شوی د پتار د تورو زلفو تیارو کې هم روان دی بس په لار د تورو زلفو. او شعر دی چې مین به لیوني شي په فوټپات او په سړکونو مین به لیوني شي په فوټپات او په سړکونو او سورې کول غواړي په دې ښار د تورو زلفو. مننه. او دا زړه مې ولې سیزې ترس ته نه راځي دلبرې دا زړه مې ولې سیزې ترس ته نه راځي دلبرې ګلونه تا دي ایښي په انګار د تورو زلفو. مننه. او شعر دی چې په زړه یې زما خښتې زهرجن غاښونه داسې په زړه یې زما خښتې زهرجن غاښونه داسې په زړه مې کابې شوی د خامار د تورو زلفو. ډېره مننه. او مکتره چې تاثیره اوس په څنګه ته رغېږې بې د یاره تاثیره اوس په څنګه ته رغېږې بې د یاره خوړلی چې په زړه دې د ګزار د تورو زلفو. ډېر ښه تاثیر صاحب او ګرانو ملګرو د تاثیر صاحب نه تاسو بل غزل هم واورېد او هیله لرم چې خوندونه به هم ترېنه اخیستي د ژوند یو څو ګړی به هم پرې تېرې شوي. بخښنې سره واما خپل څو شعرونه مینهوالو ته ډالۍ کوي حالات په ژبه مې چاړه راکړي. ډېره زیاته مننه. د اجازت به درنه غواړم او د هغې نه مخکې به د سهیل فرمایش برابرومه او خپل به درته همدغه شعرونه وامه چې حالات په ژبه مې چاړه راکاږي. کرښې چې هر وخت مې په زړه راکاږي کرښې چې هر وخت مې په زړه راکاږي او دا نور څوک نه دي ستا باڼه راکاږي. زه ښه خبر یم څه ویلی نشم زه ښه خبر یم څه ویلی نشم حالات په ژبه مې چاړه راکاږي. زه ښه خبر یم څه ویلی نشم حالات په ژبه مې چاړه راکاږي. او که ګناهګار یمه نو ستا یم ربه که ګناهګار یمه نو ستا یم ربه او د دنیا خلک او مې په سر راکاږي. او جانانه ستا کوڅه او ستا کلي کې جانانه ستا کوڅه او ستا کلي کې او پرېږده چې نن مې پکې ښه راکاږي. جانانه ستا کلي او ستا کوڅه کې پرېږده چې نن مې پکې ښه راکاږي. منم چې ستا د زوره پرېوتېدم منم چې ستا د زوره پرېوتېدم اوس مې د ګوتې نه واړه راکاږي. او صاحبه دلته کې غریب روک دی بس صاحبه دلته کې غریب روک دی بس دلته کې هر یو شی ماړه راکاږي. ملګرو که ساګانو بې وفایي ونه کړه او مرګي پرېښودي نو ډېر زر به وي چې په یو بل پروګرام کې به د یو بل نوي میلمه سره بیا تاسو ته مخاطب کیږو. در هغه دمه پورې در هغه ساعته پورې خپل قربا صاحب مانیروال له ورکړي اجازت چرته چوملي ښاد و آباد اوسئ د لوی الله په امان.